تاوي زړه کې مې خبرې ماوي څه دې راته وایا تاوي زړه کې مې خبرې ماوي څه دې راته وایا په مسکا دې وی چې هسې ماوي هسې دې قربان شم تاوي زړه کې مې خبرې ماوې څه دې راته وایا په مسکا دې وی چې هسې ماوې هسې دې قربان شم په دې هسې کې دې څه دي څه خواږه دي که تراخه دي دا ګلونه که اوبه دي وایا څه چې دې په زړه دي تاوې زړه کې مې خبرې تاوی نه نه هیڅ هم نشته تاوی نه نه هیڅ هم نشته نه خواږه شته نه تراخه شته نه ګلونه نه اوبه شته خو بس هڅې یو څه شته دي تاوی نه نه هیڅ هم نشته نه خواږه شته نه تراخه شته نه ګلونه نه اوبه شته خو بس هسې یو څه شته دي نه پوهیږم چې دا څه دي په دې زړه کې مې پراته دي څه دردونه دي خواږه دي کله لږ شي کله ډېر شي لاس تر غاړې مې چاپېر شي کله لږ شي کله ډېر شي لاس تر غاړې مې چاپېر شي رایادېږي رایادېږي نه هېرېږي نه بهېر شي ماوې یشو مې بخیلې ماوی یشو می بخیلې ننواتې در لېږمه خپلې ماتې ګوډې هیلې دا خواږه خواږه دردونه ماوی یشو می بخیلې ننواتې در لېږمه خپلې ماتې ګوډې هیلې دا خواږه خواږه دردونه پاسه ټول راسره نیم کدا خواږه خواږه دردونه پاسا ټول را سره نیم کا نیم بستا نیم بزماشي دا په ټول را سره نیم کا تاوي نکیږي شاعرا تاوي نکیږي شاعرا ماوي ولي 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 تاوي هڅه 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 ماوی هسې دې قربان شم تاوی ولی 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 ماوی هسې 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 ماوی هسې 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 سلامونه او احترامات او پښتنه مینه د شمشاد تلویزیون ټولو لیدونکو ته د رډیو اورېدونکو ته هغوی چې دا مهال ناست یو د خیال ساسکي ادبي خپرونه ګوري او اوري مننه چې تاسې د خیال ساسکي د ادبي خپرونې د اورېدو لیدو په تمه وئ. خوشبختانه دا اونۍ هم راسره یو ځوان شاعر او یو خوږ ترنم ویونکی هغه چې د غږ خواږه به یې تاسې د شمشاد رډیو له سپو څخه خامخا اورېدلې وي. نن راسره په خیال ساسکي ادبي خپرونه کې میلمه ده، د ده په شعر او شاعرۍ به خبره کوو، د ده په ژوند به خبره کوو، منځ کې به دنه د ده خپل شعرونه، د ده هغه انتخابي غزل چې ترنم لپاره یې ځانګړې کړي دي، دا ټول به اورو. خیرالله صادق راسره دی. صادق صاحب سړی مشی په خیر راغلی. ډېره زیاته مننه. خوشحال صاحب سلامونه درنښت تاسو ته، د شمشاد رډیو ټولو درنو لیدونکو اورېدونکو ته، همدارز درنو همکارانو ته
په دې هیله چې ټول روغ او جوړ اوسي. خوشحاله اوسه، ډیره مننه چې زموږ دعوت دی ومنه، ډیره مننه خپرونې ته راغلل. هیله کوم موږ د میلا تاسو یا په اختر کې وګورو یا د په نوي کال کې وګورو، چې کله موږ شمشاد رډیو شمشاد ټلویزیون مشاعره جوړه کړي کنه، بیا نو ویله صادق موږ پکې را پیدا کړو وی وینو. د نه علاوه خو هیڅ نه لیدل کېږي، بیخي هغه پام اصلاح د انځر ګل درنه جوړ سوی ده. ولنه د ژوند ځینو بوختیاو له وجې بالکل زموږ تاسې لیدنې څه سره تتي سوي دي، نو انشاءالله سې ګورو به سره او دا تا سره په خپرونه کې مې ډېر خوشحاله یم. ډېره مننه. پس له ډېره وخته مو سره وکتل او دا دې په یو ادبي خپرونه کې سره ناست یو، څه شېبې به ادبي بحث وکړو نو انشاءالله زم خوشحاله یم. یو خو یو خدا و لیدل کاته اوس بلخه خبره دا داسې ډیر لیدونکي ډیر اوریدونکي به په تمه ول چې صادق غږ دا ډیر وخت نادره کدی، نه د رادیو په سپوستا نه د ټلویزیون پر سکرین ستا. دا د یو ځل بیا راغلو انشاءالله زړه خواله به هم کوو، منځ منځ کې به لنډې اوږدې خبرې هم ولرو، ترنمونه به هم اورو، شعرونه به هم اورو، خو ډیر فوکس به هم پتایي چې لتانه واورو. صادق پایل کې همدا راته وایي چې څنګه شاعر سه تاثر چې و ولا د شاعرۍ په اړه به زه دا ووایم چې له ډېر وخته چې زما یادیږي د ادب له برخې سره زما له وړوکوالي نه علاقه وه او شعر و شاعري مې خوښېده. د وخت په تېرېدو باندې رسنۍ تعقیب کړې، په هغې کې ادبي خپرونې او له هغې وروسته ادبي مجالسو کې اشتراک، همداراز ادبي ملګري، فرهنګي ملګري. نو زه چې چېرته اوسېدم هغه ساحه شاعرانه سیمه ده او تر ډېره خلک شاعران دي، نو د چاپېریال محیط تاثیر طبعا په انسان باندې تاثیر کوي او څه یو د یو برخې سره ستا مینه یي علاقه دي او په تا کې فطري وي او څه له دې نه په تاثر سره سي چې ته د هغه چاپېریال ته ورداخل سي. نو هغه څه چې اوس یو ماتو ګډ شعر لیکمه، کسان د شعر هغه مقام چې مونږ ورته شعر وایو هغه به مې نه وي پوره کړی. هڅه مې ده چې شعر ولیکمه، یو نیم وخت شعر لیکمه کله چې الهام کېږي، او دغه څه چې لیکو دا نو ممکن له دې نه په تاثر سره و. یو بل خبره، څو کاله وړاندې مثلا تا شاعري پیل کړله، څه وخت درته دقیق په یاد دی؟ داسې دقیق ټایم به راته نه وي معلوم، خو تقریبا داسې دوه درې کاله به کېږي. دوه درې کاله خامخا د ښوونځي کې به وي هغه وخت کې؟ بالکل. شاګرد به وي، د مکتب دوره وه، زده کوونکی به وي. کورنۍ څه نه ویلي درته؟ ځکه زیاتره وخت چې هغوی چې مکتب دوره یي که نه، که مثلا شعر و شاعرۍ ته مخه کېږي، کورنۍ لږ ورباندې په قاري کې درسونه وځي د تاسره دغه څه نه وو. شعر و شاعرۍ په اړه باندې خو کوم خاص خبره نه وه، خو د ترنم په اړه باندې کورنۍ را سره اوس هم مزاحمت کوي او جوړه نه ده را سره پیوندي. نو ولې دا دومره ښایسته غږ خدای در کړی، خو غږ خدای در کړی ده، نو دا یو الهي پیرزوینه ده. نو د ترنم برخه داسې وه چې تر ډېره وخته له ما سره ګونګه وه او ما نه م غوښتل چې زه د رسنیو په وړاندې یا په کوم بل ځای کې زه ترنم وکړم، ځکه دا زه چې خپل غږ په ثبتي بڼه بېرته اورم ما ډېر بد لګېږي او ممکن زما غږ په هغه معیار برابر نه وي چې ترنم فطري هغه کوم کس چې فطري ډول ترنم ته د هغه غږ جوړي. نو د وخت په تېرېدو باندې رسنۍ مې اورېدلې، یو خپرونه وه د ترنم بنډار په نامه په ننګرهار کې، او د هغې خپرونې چلوونکي نو تاسې وایي که نه؟ په یاد مې ده، دوه زره تقریبا کلونه وړاندې، ډېر وړاندې، دوه زره دولس شاوخوا راځي، اوولس دولس راځي. نو هغه خپرونه ما ډېره زیاته اورېده او زه ډېر خاص مینهوال وم. نو یو وخت داسې راغی چې ما زړه وکړه چې راځي او ترنم ته موکړه، چې ما کله هغه خپرونې ته زنګ ووه تا سره مې اړیکه روخ سوه، ترنم مې وکړه. له خپرونې وروسته تاسې ما سره اړیکه ونیوله او تاسې ویلې چې ترنم به کوي او ته به هغه خپرونې ته زنګ وهې. نو بیا له هغې وروسته د هغې رسنۍ له طریقه په ما ملګري هم خبر سو، کورنۍ هم، بیا نو صادق خلکو وپېژنده سم صحیح. او نو بیا زه مجبور شوم په دې باندې چې زه باید ترنم اوس د خلکو په وړاندې وکړم، ځکه چې کسان د ما لومړی دا هیله نه وه چې زه د
ترنم وکم. دا یو برخه زما د ځانځانۍ یو برخه وه چې کله به مې زړه تنګ و ځان سره به مې ترنم کوو. د ترنم په برخه کې موږ ډېر تکړه ملګري لرو، پرکیفه غږونه لري، او ما نه غوښتل چې د ترنم لپاره هماغه ملګري ښه و. مګر هغوی په هر مجلس کې ستا د غږ ستاینه کوي چې نو زه نه پوهېږم، په ما دا خپل غږ چې زه بېرته په صوتي بڼه اورم ښه نه لګېږي. وروسته به یې دوستان واوري، قضاوت به هغوی وکړي. یوه خبره خبرونه خو د داسې معلومیږي چې اول د ترنم پیل کړی بیا د شعر لیکلی، ما ته خو داسې ښکاري. همداسې ده؟ بالکل. ولې ښه مهرباني، ما هغه وخت له شعر سره اشنایي نه لرله چې ما ترنم کوو، ډېر نه ډېر ورکی وم. له هغې نه وروسته بیا چې کله ما ادبي خپرونې تعقیب کړې، ادبي مجالسو ته لاړم، ما شعر وپېژندل چې یعنې د شعر دا قوانین دي، دغه شعر ترنم کېږي، کمپوز ورته جوړېږي، دا مسایل که نه. نو له هغې وروسته بیا ما ترنم یعنې د شعر نه وړاندې ما کوو، اول ترنم بیا شعر. بالکل. او دغه د ترنم کول خو د ده تصور خو دې ویلی سي هغه مجبوریت خو نه و. ځینې خلک وایي چې د ترنم باندې د خپل زړه هغه کوف سي پکې دا بیا وباسم، تاسو خو دغسې یو څه نشته؟ ترنم سره لکه څنګه چې ما یادونه وکړه له وړوکوالي نه نه پوهېږم چې څنګه د ماشنایي ور سره پیدا شوی وه، او دا برخه به له ما سره په ځانځانۍ کې وه. نو دا ترنم ما کوو. نو کله چې هغه خپرونې نه وروسته ما د یو ترنم هڅه وکړه، بیا د ترنم راز زما ملګرو ته افشا شو، رسنۍ ته. نو لکه تاسې غوندې ملګري اوس غوښتنه کوي که چېرته ترنم ونه کړم نو حتماً خفه کېږي. خفه کېږي دا خو نه، اوس له مجبوریته به هم ترنم کوم. اوس ملګري دې مجبوره یي. او کله داسې وخت راغلی دی چې مطلب تا مجلس کې ترنم کړی خو بېرته په خپل ترنم پښېمانه شوی چې کاشکې مینه مې وکړی؟ یاره نه، داسې وخت نه ده راغلی. داسې وخت نه ده راغلی. څومره ترنمونه مې چې کړي دي، که په غونډو کې دي، که په رسنیو کې دي، بیا پښېمانه شوی نه یم. خو صرف یوه مسله دا ده چې په ما دا خپل غږ ښه نه لګېږي. تقریبا تر ډېره بریده خلک دغسې دي، هر څوک وایي چې په ما خپل غږ ښه نه لګېږي، حال دا چې نورې خوښوي. هغوی وایي چې مطلب دی ښه غږ لري، تا نور ملګري که نه. په هر حال یو بل څه، موږ ډېر ملګري لیدلي چې ښه شعر لیکي، ډېر ملګري پېژنو چې دوی ښه غږ لري، مګر کله چې په دغسې یو ادبي خپرونو کې مېلمانه سي، بیا دی وایي چې ما ته ګډ شعر لیکم یا غږ مې راباندې ښه نه لګېږي که نه. ولې دغه خبرې کوي؟ حال دا چې شعر یې هم ښه شعر یي، غږ یې هم ښه غږ یي. ولا نو شاعران تقریبا تر ډېره دغسې ګډ مات څه مې لیکلي دي، څه وایي ما ته ګډ څه مې لیکلي دي. نو که زه د نن ورځې کومه شاعري کوم، ممکن کال پس پرې پښېمانه اوسېږم په هغه شاعرۍ، ځکه چې دا داسې یوه برخه ده چې ته پکې څومره کار کوې هغومره ته پکې ځې، مخکې ځې. نو هغه ملګري چې دا د پوښتنې په ځواب کې دا مسله وړاندې کوي، نه پوهېږم، خو زه چې څه وایم هغه زما شخصي تجربه ده، او یا د ترنم یادونه یا د شعر یادونه. خیر، نو دا زما شخصي. ته یو ترنم آماده که موږ په تمه یو چې ترنم دې واورو، خو مخکې له دې چې ترنم ته ولاړ سو د خیرالله صادق په ښکلي غږ ښایسته ترنم واورو، ښکلی ترنم واورو، له هغې مخکې ځو لنډې دمې ته، له دمې وروسته بېرته راګرځو. خپرونه دوام لري، له موږ سره پاتې شئ. کړی مې پوښتنې د سپوږمۍ نه ماله خوب نه راتلو، کړی مې پوښتنې د سپوږمۍ نه ماله خوب نه راتلو، چې هم جدا د لیونۍ نه ماله خوب نه راتلو. ته څه خبرې چې هجران کې په ما څه تېرېدل، ته څه خبرې چې هجران کې په ما څه تېرېدل، زړه مې و تور له زندګۍ نه ماله خوب نه راتلو. ته څه خبرې چې هجران کې په ما څه تېرېدل، زړه مې و تور له زندګۍ نه ماله خوب نه راتلو. په کومه ورځ چې ماته تا د مینې ښه کړې وه، په کومه ورځ چې ماته تا د مینې ښه کړې وه،
په هغه شپه د خوشحالۍ نه ماله خوب نه راتلو. بیا هم سلامونه او احترامات ټولو لیدونکو ته اوریدونکو ته، هغوی چې د خیال څاڅکي ادبي خپرونه همدا مهال ګوري اوري. صادق صاحب راسره میلمه دی. صادق صاحب، مخکې دې نورې خبرې وکوزو، یو ښایسته ترنم دی اورو. بله، ډېره مننه. یو غزل ده، که څه هم له کلونو پس بیا ترنم کوم، نو له لیدونکو اوریدونکو بیا هم بښنه که کومه تېروتنه پکې کېږي د کمپوز یا د شعر په اړه. بیلتا خاموش دا و دادا، بیلتا خاموش دا ژوند مې درمان و چا چینه دا، ژوند مې درمان و چا چینه دا. صدا ژوند مې درمان و چا چینه دا.
ړنګ سلی تا یو پیغله پوښتنه ده، ژوند مې درمان وچا چینه ده. چرته لبندې تنها مرما صدقا، چرته لبندې صدقہ ویر میں لخپل زان زانی ندا اشپدا، جون میں درمان وچا چندا، بے خامو شدا او ددا، ژوند می درمان او چا چندا. ډېر لی ډېر خوندور ډېر خوندور، بېخي دي بلې خوا ته وړي. او صادق صاحب فکر کوي چې ستا کمپوز به بل څوک وایي؟ ولا دغه کمپوز دغه شعر ته څو ورځې وړاندې ما تازه جوړ کړی و، نو هغه د کرن خان یوه سندره ده، یادونه ضرور ده د هغه کمپوز په تاثر کې، نو هڅه مو پې وکړه. ډېر سخت کمپوزونه نه انتخابوي یاره؟ زه زیاتره وخت ټیټ کمپوز هم د که یو چا ویلی ځي نسم ویلی، خو ځینې وخت کوم کمپوز چې د ما خوښ سي او هغه که جیګ وي که ټیټ وي زه ویلی سم، خو که یو مشخص یو کمپوز څوک راته وښيي که هغه ټیټ وي که جیګ وي هغه ډول نسم ویلی. مطلب دا چې فرمایشي نه سي ویلی مری مکینی پکې همداسې ده که نه؟ کمپوزونه دې له پایله تر اوسه پورې ټول خپل دي که نه؟ نورو ملګرو هم کومک کړی، همکاري کړی، مرسته یې کړې؟ یاره د کمپوز په برخه کې داسې نه کوم ملګري سره ناست یم تر اوسه پورې، او په کم شعر چې ما کار کړی ده په کم وخت کې کمپوز ما جوړ کړی ده، خپله جوړوم. او شعرونه سره ترنم کړي ټول دي خپل دي که نه؟ نور هم نه، دا لومړی خپرونه ده چې زه خپل شعر وایم، که څه هم خپل شعر نه ویلی نو تاسو وړاندې یادونه وکړه چې خپل شعر وایي. یوه جالبه پوښتنه، تقریبا ملګري دي ډېر ملګري چې دي دوی ترنمونه کوي، هغه شاعران ملګري دي، تا باندې د چا غږ ښه لګېږي؟ کوم یو ښه غږ ده؟ ولا یو بخی د ټول ملګرو نه، یو ما خودله یو بخی راته سمره د ټول ملګرو غونه خغه غونه دي، او ټول پر کیف او خو تاب غونه لري. خو ما چې په اول ځل کې رسنۍ نه د چا غږ اورید چې د څه اوسې د ما د پخ جمال کریمي غږ دغه غږ د ما ډیر خوښیږي، او دغه کمپوزونه هم زه ډیر ښه وایم. دغه کمپوز ویلی سي پخ جمال کریمي غږ مې خوښیده ډیر. نور ملګری به وانوري نو به نه ګوري نو ته به ښه دا مونږ څه ګناه کړی؟ دا د انسان خپل ذوق ده، او ټول ملګری دي درنه او خواږه ملګری دي، د هر چا غږ پر خپل ځای. زه چې خپله ترنم کوم نو طبعا ترنم به مې خوښیږي، د ټولو ترنم مې خوښیږي، خو تاسو یادونه مشخصه وکړه چې تاسو د چا غږ. نه دا ټوکې دي، هغوی په دې اساس باندې کار شو نه پوښتنه کې مجبور ده چې یو کس به بیا ښیي که نه، که د یو کس غوښتنه ترې وسي. کله چې مجالسو ته ورځې که نه، تقریبا ډېره غوښتنه دي د ملګرو د ترنم وي که نه؟ درته وایي چې شعر دې کړم، که شعر دې راته ووایه. ولا د ترنم غوښتنه کوي دغه زیات وخت سو چې زه له ملګرو سره د بنډارونو نه یا ادبي خپرونو نه یا ادبي غونډو نه بهیرونو نه
پس لډیر کلونه ورسته ز بیا لتا سره د متر شان استم نو ممکن د سی وخت هم نه پیدا سوی چې د منګر سره په بندر نه استم ز هغه وخت چې کله ما په نګرار کې تر نمونه کول نو ډیر کم وخت ز ملګرو سره پاتې سم لاغه ورسته بیا څو وقفه پکې راغله تر اوسه پورې زین بوختي ول وینه نو د سی وخت هم نه راغله چې زره ملګرو سره نه استم او کوئی د تر نمو وخت نه کړی بعض یو نیم وخت کرا غلی نو ترنم غوښتنه کوي جوړی ترنم دی کړای جوړی ترنم می کړای دا کریمی صاحب سره یو ځای او تیر بیر سوی نه هسته غلط سوی نه هسته ځکه زیاتره وخت سی بغه هم هنګی نه کنه بیا ولا یو شیر و هغه مو دی ویلې نو دما ته یو د میسج کې په ما غوړه زه غوښتم څه دا جوړ وای زه چې کله لاړم هغه چې یو دوه ورځې درې ورځې وړاندې ما ته رالېږلې نو ما پرې کار کړی وه کمپوز باندې نو بیا عمل ته هم کار پرې باندې وکړه او زیاته ستونزه نه لرله کله داسې وخت راغلی دی چې ملګرو ډېره غوښتنه کړي چې راځه ترنم وکړه او تا هم ضد کړی چې نه نه یې کوم بیخي ولا دا خو طبیعت ده نو ځینې وخت به سړی په طبیعي ډول جوړ نه وي ترنم لپاره او ځینې وخت به جوړ وي نو چې کله ترنم ترنم په خپله داسې یو څه دي چې هر وخت نه کېږي او چې کله د ترنم لپاره زه جوړ یم نو بیا ترنم کوم ها اوس کومه غوښتنه وي چې یو بل ترنم راته وکړي بل غزل راته ترنم کې غزل راته وایي نظم راته وایي خو ترنم غواړو مقصد دا ده دکلومې به وروسته واورم نو زه به یو غزل ووایم د درویش روخان غزل نو یو غزل زما خوښ شوی ده او دا کمپوز د خپل ده ورته کمپوز خپل ده او په دې هیله چې تاسو د اورېدونکو راسره ترنمیزه تنده پرې ماته حتما حتما مهرباني ستا د محبت نه مې توبه کړه خو قبلېږي نه ستا له محبت نه مې توبه کړه خو قبلېږي نه پروت په سمندر پروت په سمندر کې مته د می ماته ګنا ستاله بکړه خو قبلې گنا د چنار ته چا د خپل زلف کې سکړې دي د چنار ته چا د خپل زلف کې سکړې دي اوس چې پاڼې اوس اوس چې پاڼې اوس پاڼې سور راوړېږي نه ستاله بکړه خو قبلې گنا ستاله محبت نه مې تو بکړه خو قبلې گنا فاتش په هم خرما کهندې ته هاشته ده پاتش پا هم خرما کهند دین تی هشت ده
ستا تصویر تجاڑا ستا تصویر تجاڑا ماستر گرا نلوی گنا ستا لا محبت نمی تو بکڑ خو قبلی گنا ستا لا محبت نمی تو بکڑ خو قبلی گنا راشا چی پغی کی دی اگدا اگدا ساخلما راشا چی پغی کی دی اگدا اگدا ساخلما راشا کان مرما راشا کان مرما ستا سنگا لرانا ایری گنا ستا لا محبت نمی تو بکڑ خو قبلی گنا ستا لا محبت نمی تو بکڑ خو قبلی گنا چرتے درویش روخا نچاتا گولا ورکڑما چرتے درویش روخا نچاتا گولا ورکڑما پل زانتا ناری پل زانتا ناری وحمد سوک راخ کار کی گنا ستالا بکڑ خو قبلی گنا ستالا محبت نمی تو بکڑ خو قبلی گنا پروت پسا پروت پسا مندرا کی امتا دمی ماتی گنا ستالا محبت نمی تو بکڑ خو قبلی گنا ستالا محبت نمی تو بکڑ خو قبلی گنا واہ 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 چې تا کړم مخته شیری نه زه پترنم راویخ پترنم شما ویده پترنم واہ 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 لید موږ هغه د ویتن د ماته کلاس باورې مې چې لیدونکو به هم پوره پوره خوان د خیسه وي او لیدونکو نو ویلا به هغه ادبی تند ماته سی وي او ویلې به وي سی دا صادق خو چیرته یادونه وخت ولې درنه نه دره کول په خپل بخا ما خبر سره یو څه چې ستاسو تر نومونو کې مال لیدلې یو کوم بوزونه ساخ دی بل تر ډیره بریدا نور ملګری سي مال لیدلې هغه ستاسو نوم کې هغه سرو کې خطر نوم کې مګر تر اوسه پورې ستاسو سرو کې مان دی اوریدلې وی لې دې نه دی کنه مان دی اوریدلې م دې یو ټپی او یو سرو کې د سي علاقه ور سره نه لرم او نن موږ غواړم چې وی وایم مثلا کوم مجلس کې ته یو ځای چې دوه درې ملګري د نورو مې هغه وې چې موږ ټپې کوتم راسته راسته بله په صورت کې وایم
ملګرو سره یو ځای وایم، خو داسې مشخص نسم ویلی او علاقه مې ورسره نشته، صرف غزل ترنم کوم او بس. فکر نه کوي ستا ترنم او د نورو ترنم د دوی سبک بدل دی بیخي؟ ولا نو زه نه پوهېږم، د هر انسان هنجره او ممکن د ځینو نور ملګري چې ترنم کوي نو د هغوی سره زه فرق ولرم، دا خو طبیعي ده. او دا چې کوم ډول فرق ده، نو هغه څوک چې اوري اورېدونکی قضاوت به هغوی پرې کوي. کله داسې وخت راغلی چې خپل ترنم ته د ژړلي بېرته اورېدو وخت کې؟ ولا داسې وخت نه ده راغلی، نه. ما په لومړي سر کښې د خپل غږ د مانه خوښېږي. زه هم درسره ټوکه وکړم، حتما خیرخه ترنم دې نه ده کړی تر اوسه پورې. شعر هم تاسې لیکئ، ترنم هم کوئ، اراده لرئ چې کتاب چاپ کړئ، خپله شعري ټولګه مو چاپ شي؟ فلحال هوډ مو کړی؟ اراده ورته نه لرم اوس وخت کې، ځکه چې په شعر باندې به زه کار کوم او شعر معیار غواړي، او د شاعرۍ چې څه اصول دي د شعر هغه به پوره کېږي. کله چې زه په خپل شعر باندې متیقین شوم چې ما شعر لیکلی ده، شرایط مې پوره کړه، بیا به له هغې نه وروسته ورته تصمیم نیسو. یو څوک څنګه کولی شي چې د ترنم په وخت کې خپل غږ مهار کړي؟ په دغه برخه کې زه زیاته مطالعه هم نه لرم، خو زه له شخصي اندازه کله چې زه پوه شم چې یاره کمپوز جږدي او د ما غاړه وسکېني، نو زه کمپوز ټیټوم، خپلې مرۍ سره مساعد ځم تر کومه حده چې زه پوهېږم چې اوس مرۍ کېني، وسه مې نه کېږي په کمپوز باندې، نو ترنم نورمال حالت ته وړم، نو په دې اساس باندې بیا. کله چې مثلا خپله ترنم کوي یا هم نور ملګري ترنم کوي، یعنې یا خود هغه هر په ټوله کې څوک چې ترنم کوي، د ترنم په جریان کې ویره لسی وي له خپل مخاطبانو یا له خپلې مرۍ د خرابوالي؟ څه یو ترس ورسره وي چې یا به مې غږ خراب شي یا مثلا څوک غږ کېني دي، دا ویره د څه شي ډېره وي؟ ولا زه خپله چې کله یوې خپرونې ته ځم او یا ترنم کوم، دا ویره له سړي سره وي چې یاره کمپوز خراب نه شي، یا مرۍ کې نه زما مرۍ دا ستونزه لري چې کېني، ځینې وخت داسې شي چې بیا زه یو غزل هم نسم ویلی، او باعث بیا دی چې زه ممکن تمرین نه کوم یا به توجه ورته نه کوم، نو زما مرۍ کېني. نو دا ویره وي چې یعنې زما مرۍ کېنني یا په کمپوز مې وسه ونه شي، له دې نه دا ویره وي. زیاتره شعرونه د موسیقۍ په ژبه ویل شوي وي، سندره شوي وي، بیا ترنم کوونکي هغه ترنم کوي، بدلون پکې راولي که کټ مټ دې ووایي، تاسو نظر څه ده؟ ولا زه خپله سندره نه وایم چې سندرغاړي ویلي، هغه په خپله زه نه وایم، نو نظر احیانا که نورې وایي څه کول پکار دي په هماغه کټ مټ چې کوم کمپوز انتقال شوی هماغسې دې ووایي که نه تغییر دی راولي کمپوز کې حالت کې؟ که یو کمپوز ورته جوړ شوی هغه ته به نه اورېدل شوی، که نوښت پکې اوسي کار پکې اوسي نو ښه خبره ده. راځه تا نه وروسته یې ترنم اورو د خپرونې. ښه، زه یو غزل به ووایم. غزل به واورو؟ یو څو بیته غزل ده، په دې هیله چې تاسې د اورېدونکو راسره خوښ شي. حتما. د پریشوی جن پلاس می زان وجلے دے یو نیم، د پریشوی جن پلاس می زان وجلے دے اونیم، تلما نور پچائے زلتا نور پچائم، تلما زلتا نور پچیم.
شام داغ می آد تا تنا دن نیگ دیکی گم زیو زلی پا دیلا غرز دلی درد پکے زداستا د انتظار د درد پکے کیف کی ودیم د پریشوی جن پلاس میں زان وجلے بچے د پوختانیم د بدرنگ جنگ پغی کی خوار بچے د پوختانیم د پریشوی جن پلاس میں زان وجلے دے اونیم تاہم شوی لکا زمان دا زڑا دا زما د سړه د درد غوندې صادقه په نشتون د نارما او پشتون کې دی وبیم د پریشوی ژوند پلاس می زان وجلے دے رہیم ډیره مننه خیر الله صادق لطان چې راغل لیسبوک دعوت دی و من خیسته خیسته شعرونه دی راته ویلې زمزمه دی وکړې درنوم دی وګه مونږ هم غدبی تند ما د صبوري مسلیدون کو وردون کو به هم ستا ترنمونه اوریدلی یو خه په خوان وی اوریدلی وی سو ویل لري لیدون کو ډیره مننه لتا سلام ډیره زیاته مننه چې پس لډیر مودیو بیا د دب
برخې ته زما یو هڅه هم پیدا کړې، یوه هیله هم پیدا کړه. زه مو دې ته واستولم چې بیا یو ساه واخلم، او انشاءالله چې په همدې هیله په همدې برخه کې به کار کوو. او نور څه خاص ویل نه غواړم. ډېره مننه. کور ودان، ژوندی اوسې. لیدونکو او لیدونکو، له تاسې هم مننه چې تر دې وخته راسره پاتې سوې او خپرونه مو واورېدله ومو لیدله. تر بیا او بلې اونۍ ښه وختونه. الله ممان. لیدلو مو مننه.